اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نن سره دا ویډیو د جناتو د سحر په باره کې شیر کوم چې کله جنات په یو انسان باندې د سحر په وجه باندې راشي نو دغه انسان ته ډیر زیات تکالیف ورسی. دا یا ساتي چې په کوم انسان باندې جنات سحر وکړي او دغه انسان باندې به د جناتو غوټې نه راځي، بے ہوشی و پتہ باندھے نہ راضی، لیکن ندی انسان پر بدن بانے بڑی تکالیف راضی. دا ویڈیو را سر او گورے پدی ویڈیو کی ندی مریض دا خبر واو رہی چھ کم انسان بانے جنات سحر وکی نو پدہ انسان بانے بدن تکالیف راخ کر رکی پا کم انسان بانے چھ دا تکالیف ہو نو دا سڑا دی پوشی چھر زمان پدی جسم بانے جناتو چھ دے نو سحر کڑا دے سمر دی سر بچا معلوم دے سیر پہ کم دیکھ پروتے جادو کم دیکھ پروتے سلخانے بسر پسی جگہ پراتے دے درو شریف و اللهم صل علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی ابراهیم انک حمید مجید تیزو بسم الله الرحمن الرحیم اللهم بارک علی محمد و علی ابراهیم نشرح لك صدرك و وضعنا لك ذکرك و ابراهیم و علی ابراهیم انک حمید مجید فانما مع العسر یسرا فاذا فرغت فانصب الى ربک فارغب